شیخ القران او شیخ الحدیث مولانا سردار ولی صاحب رحمت الله علیه هغه شهید شو. چې تاسو ولې داسې قسمه خلق وجنئ؟ دا خلق د وجلو خلق نه دی، دا خو د ساتلو خلق دی، دا خو د عزت خلق دی، دې له احترام ورکول پکار دی، د دې دعوت خورول پکار دی. چې دا سیرت سړی کله اوري و چې دا مې اورېدلې، دا درس قران چې سړی اوري و چې دا مې اورېدلې. کم خلق چې دا غوی معاشرې ته ضرورت دی، او کم خلق چې دا امت یو کول غواړي، د امت اتحاد او اتفاق غواړي، هغه خلق څوک مخې ته نه پرېږدي، هغه ختموي، هغه شهیدان کوي. دا د صحابه کرامو د زمانې نه واخله تر د نن زمانې پورې دا چې څومره مشاهیر اسلام دی او چا چې د دین دپاره قرباني ورکړ، دا موږ ورسره دغه شان سلوک کړی دی. دا دوه ورځې مخکې افغانستان کې شیخ القرآن او شیخ الحدیث مولانا سردار ولی صاحب رحمۃ اللہ علیہ هغه شهید شو. حقیقت داسې دی، زما د فیسبوک د دنیا نه چې څوک بلد دی، داسې یو معتدل عالم په دې زمانه کې اهل حدیث عالم دی، خو دومره بهترین سوچ فکر والا چې دا سیرت سړی کله اوري و چې دا مې اورېدلې، دغه درس قرآن چې سړی اوري و چې دا مې اورېدلې، دا چې کوم د اعتدال او د اتحاد او د اتفاق کوم دعوت و چې ټولو دنیا له ورکو، ټولو دنیا له بهترین د دین داعی د حق داعی و، نن هغه ته شهادت میلاو شو. چام چې کړی دی موږ پې ډېر زیات خفه یو، زموږ زړونه پې دردېدلي دي. دا د افغانستان د حکومت مسله ده، او موږ همدغه به وایو چې را الله دې هغوی له توفیق ورکړي چې دا قاتلان ونیسي او هغوی له سزا ورکړي. چا کړی دی دا پته موږ ته نشته دی، دا د هغوی مسله ده، د هغوی تحقیق به کوي د دې خبرې. او دا څومره عظیم شخصیت چې نن سبا د کومو خلکو معاشرې ته ضرورت دی، هغه خلک نن څوک نه پرېږدي. تاسو وګورئ کنه کم خلک چې د هغوی معاشرې ته ضرورت دی، او کم خلک چې دا امت یو کول غواړي، د امت اتحاد او اتفاق غواړي، هغه خلک څوک مخې ته نه پرېږدي، هغه ختموي، هغه شهیدان کوي. او کم خلک چې فتنې جوړوي، د هغوی سره ټوپکې دي، د هغوی سره سیکیورټي شته، د هغوی سره بلا پولیس ورسره ګرځي، هغوی ته پروټوکول ملاویږي، هغوی ته عزت ملاویږي. کم خلک چې هغه د افتراق او د انتشار کار کوي، دا ولې؟ په دې باندې سوچ او فکر پکار دی. او دا نن یو که مفتی شیخ سردار ولی رحمه الله که هغه شهید شو، نو سبا د پاکستان او هندوستان او د افغانستان هر عالم په نشانه باندې دی. او څوک هم چې د وحدت خبره کوي او د اعتدال خبره کوي او دارنګه د اتحاد خبره کوي، دا خلک به داسې په قلاره قلاره دا به د مخې نه لاړ شي، پس منظر ته به ځي، اخر څه به کیږي؟ سوچ نه دی پکار. الله دې دغه قاتلانو ته هدایت وکړي چې تاسو ولې داسې قسمه خلک وجنئ؟ دا خلک د وجلو خلک خو نه دی، دا خو د ساتلو خلک دی، دا خو د عزت خلک دی، دې له احترام ورکول پکار دی، د دې دعوت خورول پکار دی. لیکن نن زمنګا د عامو انسانانو او د عامو مسلمانانو سوچ او فکر هم دقه دی چې کوم خلک په حقیقي مانو کې د دین خدمت کوي، هغه خلک من شاته کړل، ا د خلکو په ذهن کې من مشکوک وګرځول. الله رب کریم د مسلمانانو په دې حال باندې رحم وکرم وکړي، ځکه ډېر نازک حالات دي، او هغه خلکو ته ډېر لوی پروتوکول ملاویږي چې هغه امت مزید تقسیمی، او هغه خلک د مخې نه لاړل کم چې په حقیقي مانو کې د اسلام هیروګان دي. الله رب کریم د اهل علم او د علماو دا پرستو حفاظت وکړي. الله دې زموږ د ټولو په حال باندې رحم وکړي. واخر دعوانا.